نن په بحرین کې هم د جمعیت علماء اسلام د الیکشن آفیس پرانسته وشوا د پرانستی په موقع د جمعیت علماء اسلام نامس شوی بلدیاتی کو ویلج کونسلرانو د جمعیت کارکنانو علماء کرام او ورسره عام اولس په لوی شمیر ګډون وکړو. د الیکشن آفیس پیتا د تحصیل بحرین د جمعیت علماء اسلام نامزد شوی د تحصیل نظامت امیدوار الحاج بغزاده سره د خپلو کارکنانو علماء او ویلج کونسلرانو په سیټونو نامز شوی امیدوارانو په وړاندې پیتا کټ کړه. د ابتدایي دستورین وروستو الحاج بغزاده صدارنګ ویل تر شون کې مرکزی دفتر مونږ په مدین کې کولاو کړو، خو زمونږ د تحصیل د نوم چې د بارین تحصیل دی او بارین زمونږ د تحصیل امیر چې ناغم د بارین دی او دلته کافی تعداد باندې انشاءالله علما کرام ډیر زیات دي او زمونږ سره ډیره مینه کوي، زمونږ د دې پارټۍ سره مینه کوي. زمونږ دلته یو ډیر اهم ضرورت و، چونکې دلته تحصیل هم دلته دی، د اے سی دفتر هم دلته دی، عدالتونه هم دلته دي، زمونږ ټول عوام هم دلته راځي، نو دې یو اهم ضرورت و. نو د دې لپاره مونږ دا دفتر دلته کولاو کړو، چونکې زمونږ د امیر صاحب هم د دې سره تعلق ساتي، د بارین سره بارین دی. د پیز ون انتخاباتو شو او جمعیت علماء اسلام باندې خلکو اعتماد وکړو، هغې کې به ښه پوره ژور سوچ دی د خلکو چې یاره چونکې ډېره زیاته مینګایي شروع شو ده، د خلکو د وس نه وتې ده او د عام مونږ غریبانان خلک یو او ټول دا زمونږ دا خاص کر دا تحصیل بارین چې دا خو پسمانده علاقه ده، دې کې ډېر زیات ضرورت هم دی او د غربت هم ډېر حالات خراب دي، نو دو ته بیا زیات اثرات پرېوځي. نو انشاءالله پرې پیشتو کې مونږ کوشش کوو او د دوی د دې علماو کوشش پیدا چې د دې عوام د عوامو په وساطت باندې دې حکومت ته وښایي چې یاره دا جمعیت علماء اسلام د دې دپاره راوتی دی چې یاره دا مینګیانې کمې شي، د غربت دا قصه ختمه شي، مطلب دی د غریب طبقې له مراعات ورکړی شي. یاد دې وي چې اولنۍ د افتتاح دستوره د الیکشن آفیس په مدین کې شوې وه، دویمه دستوره یې په بحرین کې وشوه. الحاج بغزاده کم چې د تحصیل د نظامت امیدوار دی وایي چې د تحصیل بحرین په نورو بازارونو او پکلو کې به هم الیکشن آفیسز کولاولی شي چې کارکنان او عام اولس ته اسانیانې پیدا شي او خپل مسائل او د الیکشن د کمپین آغاز د خپلو دفترونو نه کوي. شیرعلی خان بشرخیل، مدین، سوات.